د لو یو بخونکو خدای په نامه په سر کې هم د سو مهم خبرونو سر ټکی په افغانستان کې د کورنۍ او ویزای شویو ناوړه وضعیت په اړه جدي اندېښنې د راپورونو له مخې یوازې له پاکستان څخه د ورځې 10,000 کسان هیواد ته دننه کیږي. According to IOM, nearly 375,000 Afghans. دا IOM دا راپور په بنسټ نږدې 315,000 افغانان په تیرو دوه میاشتو کې په عمومي ډول دا تورخم او سپین بولدک له لارې له پاکستان ویستل شوي دي. او د راتلونکي کال امنیتي تابعیاو لپاره د امنیتي بنسټونو ګډه ناسته دفاع وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي د ملي ګټو او پولو امنیت ساتنې لپاره چمتو دي. ډېر درنو لیدونکو او اورېدونکو پام وکړئ، د ساعت خبرونو ته له تمدن تلویزیون څخه. له پاکستان څخه د افغان کډوالو جبري بیسنې لړۍ په بې ساري توګه چټکه شوې ده. د کډوالو نړیوال سازمان اعلان کړی دی چې له پاکستان نه د رسنه شویو کسانو شمیر په ورځیني توګه له 2,000 څخه 10,000 کسانو ته لوړ شوی دی. د ملګرو ملتونو لوی منشي مرستیال ویان هم وایي په تیرو دوه میاشتو کې نږدې 315,000 افغان کډوال له پاکستان څخه ستانه شوي دي. ورته مهال د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویان د افغانستان له ګاونډیو هیوادونو غوښتي چې افغانانو ته د ورتګ اجازه ورکړي. دلته د افغانستان په ختیځ کې په یو لوی کام کې د سلګونه زره افغان کډوالو ناڅرګند برخلیک، هغه ځای چې په ورځني ډول ورته زرګونه نوي کډوال وریځه پکیږي. د کډوالو نړیوال سازمان نوی موندنې ښکاره کوي چې یوازې له پاکستان څخه په ورځني ډول 10,000 کسان هیواد ته راستنیږي. دلته د ملګرو ملتونو د لوی منشي مرستیال ویان فرهان حق وایي چې په تیرو دوه میاشتو کې نږدې 315,000 افغانانو پاکستان پریښی دی. The International Organization for Migration, together with humanitarian partners, are delivering. The کډوالو نړیوال سازمان له خپل بشر دوستانه شریکانو سره د زرګونه جبري وستل شو افغان کډوالو سره مهم مرستې کوي. د IOM د راپور په بنسټ نږدې 315,000 افغانان په تیرو دوه میاشتو کې په عمومي ډول د تورخم او سپین بولدک له لارې له پاکستان وستل شوي دي. ورته مهال د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وین وایي هغه افغانان چې د پاکستان له لارې امریکا ته ځي د دوی د امنیت په اړه یې له پاکستان سره خبرې کړي دي. میټو میلر د پاکستان په ګډون د افغانستان له ګاونډیو هیوادونو غوښتي چې هیوادونو ته یې د افغانانو د ورتګ اجازه ورکړي. د افغانستان په چارو کې د امریکا ځانګړي استازي توماس ویسټ ویلي واشنگټن د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنرۍ په ملاتړ د افغان کډوالو د ستونزو حل لپاره هڅې کوي. And we join all of our partners in urging all countries, including Pakistan. The Pakistan په ګډون د افغانستان له ګاونډیانو څخه غواړو چې په ویر کې ګیر افغانانو ته خپل هیوادونو ته د ورتګ اجازه ورکړي. ورته مهال په پاکستان کې د افغان کډوالو شورا مشر وایي چې د افغان کډوالو د نیولو لپاره د پولیسو عملیات په چټکۍ سره دوام لري او یوازې د پاسپورټ او ویزې لرونکي کسان په امن دي. عملیات های تصویبی جریان داره، تنها در گروپ عملیاتی چیز که به او عرض میگذاره این همو ویزه و پاسپورت است که به بسیار مجدد ویزه است که به بسیار مشکل ویزه ها به ندرت از طریق وزارت محترم داخله اجرا میشه. بلورته هغه راپورونه چې د ملګرو ملتونو نړیوال سازمان او جورج پوهنتون له لورې خپاره شوي ویلي دي چې دا بې ځایه شوو د شمیرو پر بنسټ افغانستان د نړۍ په کچه دریم هیواد دی. د دې راپور لیکونکي ویلي دي چې د کورنیو بې ځایه شوو لپاره مناسبه سرپناه یوه اړینه موضوع ده. په دفاع وزارت کې د امنیتي او دفاعي ځواکونو ترمنځ د ګډې امنیتي پلان جوړولو موخه ناسته ترسره شوه. دفاع وزارت ویلي چې په دې ناسته کې د کورنیو چارو وزارت، دفاع وزارت او استخباراتو ملي ریاست چارواکو د 1403 کال امنیتي پلان جوړولو په موخه ګډه ناسته ترسره کړې ده. امنیتي چارواکو په دې ناسته کې وویل چې د امنیت ټینګښت، ملي نوامیسو ساتنې او د اسلام د دښمنانو پر وړاندې د مقابلې لپاره تابیاوي نیسي.
اطلاعات و کلتور وزاره د اسلامي هنر نړیوال ورځې په مناسبت یو ورځنی نندارتون کې سل هنري آثار د اسلامي هنر پیژندنې په موخه نندارې ته وړاندې کړل. په دې نندارتون کې د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم له وخت څخه تر اوسه د اسلامي هنرونو پر اهمیت او تاریخي ارزښت ساتنې ټینګار وشو. اطلاعات و کلتور وزارت هم د اسلامي هنري آثارو د ویجاړۍ د مخنیوي ژمنه وکړه. په کابل کې د اسلامي هنر نړیوالې ورځې نمانځنې په مناسبت د اسلامي هنري آثارو یو ورځنی نندارتون، هغه نندارتون چې پکې د تاریخي آثارو له ډلې د اسلامي وخت سکې، کولی شوي کاشي، پخواني لوښي او د قرآن کریم یو شمېر نسخې نندارې ته وړاندې شوې. دا نندارتون د اسلامي هنرونو پیژندنې له هغې ډلې له ښکلو لیکلو نیولې بیا تر لوحې لیکلو، د جوماتونو رغولو، د اسلامي دور د منارونو او ماڼیو د جوړېدو له تاریخ په پیژندنې سره پیل شو. هغه آثار چې په بېلابېلو اسلامي دورو کې د بډایه اسلامي فرهنګ ښکارندوی کوي. هنر اسلامي با ظهور دین مقدس اسلام پا برسه وجود گذاشت. اساس این هنر توسط حضرت محمد صلی الله علیه و سلم به ترتیب نقشه مدینه مدینه منوره آغاز یافت که در تاریخ اسلام مقام شموخ را دوام می باشد. په دې پروګرام کې د اسلامي هنر او آثارو په اهمیت او تاریخي ارزښت ټینګار وشو او وویل شول چې باید د اسلامي هنري آثارو د ویجاړۍ مخه ونیول شي. د اطلاعات و کلتور وزارت د کلتور مرستیال هم وویل چې هڅه کوي د نړۍ په بېلابېلو هیوادونو کې د نندارتونونو له لارې اسلامي هنرونه او نوښتونه نندارې ته وړاندې کړي، تر هغه حده پورې چې مسلمانانو تعلیمي میدان خپلو، سیاسي میدان خپلو، فرهنګي میدان خپلو، حکومتي میدان خپلو، مسلمانان عزتمند او باقوت او غالب او د دنیا په ټوله دنیا باندې حکومت داکو. همداراز تعهد کوو چې په افغانستان کې د اسلامي دورو د دینی او تاریخي ودانیو، ماڼیو او ځایونو د ساتنې، پالنې او د سیلانیانو د کتلو او تحقیق لپاره لازم ګامونه واخلو، مناسب چاپېریال ورته برابر کړو او د ګران هېواد د دینی او هنري تشخص د ساتلو په پار به دا تاریخي او دینی شتمنۍ او یادګارونه مستحکم او رنګین وساتلی شي. لا بلوري اسلامي هنرمندانو په تیرو وروستیو لسیزو کې د اسلامي هنر پر نودې باندې په نیوکې سره وویل اسلامي هنرونه باید د هغه تاریخي شالید ته په کتو سره په اصلي بڼه وده وکړي. هغه قسم به مبینیم نسبت به کشورهای همسایه هنر خوشنویسی ما یا هنر یا فرهنگ هنری ما روش نکرده. دا نندارتون داسې مهال په لاره چول کیږي چې یونسکو څلور کاله وړاندې د نومبر 13مه د اسلامي هنر نړیوالې ورځې په توګه ونوموله، هغه ورځ چې نه یوازې له اسلامي هنر ستاینه کوي بلکې په نړۍ کې د کلتورونو ترمنځ له خبرو سره مرسته کوي. د هرات ولایت ځمکې ځپلو لپاره د سوګني کورونو رغول په چټکۍ سره دوام لري. ویل شوي دي چې په زندهجان ولسوالۍ کې د دې کورونو رغولو چارې 80% مخته تللې دي او په پام کې ده چې د ژمي فصل له رسېدو مخکې به یې پاتې کارونه هم بشپړ شي. په پام کې ده چې د 2200 کورونو له ډلې 40% یې د زندهجان او روباسنګي ولسوالیو اړوند کلیو کې ورغول شي. ډېری ځمکې ځپلي چې تر کېږدیو لاندې اوسېږي وایي چې د کورونو جوړولو چارې د چټکې شي. د هرات ولایت زندهجان ولسوالۍ سیاآب کلی له مرګونې ځمکریز د یوه نیمه میاشت وروسته دلته اوس هر څه نوي رغول کیږي. د هرات ځمکریز ځپلو ته د کورونو رغولو په چارو کې د پام وړ پرمختګ نه دی شوی، خو ځمکریز ځپلي خپل عادي ژوند ته د بیرته ګرځېدو لپاره هڅې کوي. د هرات ولایت سیمه ایز مسؤلین وایي چې په زندهجان ولسوالۍ کې د کورونو رغولو چارې 80% مخته تللې دي. نهایی که اونجا شروع شده است تقریبا تا 800 است، کارش تا 80% تکمیل شده است، یکی او یک ماه پیش شروع کرده بودیم و چند روز پیش یک هفته پیش که ما خانه ها را شروع کرده گیستیم و دیگه شما نفهمی که چقدر جور شده باشه و حالی اما این خانه ها که شروع میشه 730 خانه است، انشالله این در مدت یک ماه و 40 روز تکمیل میشه.
د دې کلی په شان د هرات ولایت زندجان او رباط سنگي ولسوالیو په شپېته سیمو کې کورونو رغولو چارې دوام لري. په پام کې ده چې د ژمي له رسېدو مخکې د ځمکریک ځپلو لپاره 2203 شپېته کورونو د جوړولو چارې بشپړې شي. د دې سربیره په ښار او انجیل ولسوالیو کې به هم ویجاړ شوي کورونه ورغول شي. تصمیم داریم انشاءالله کمیسون تصمیم داره که در انجیل هم سروی دقیق شوه و در شهر هم باز نهایت است که دقیق شوه سروی خوبه بنیاد نی که در همه خانه اساسی جور میشه. شاید باز جایی است که ترمیم میخواه پیسه ترمیم داده شوه و اکثرش که اساسی بنیادی میخواه که جور شوه از سر جور میشه. همه خاطر که وقت کمه و زمستان هم نزدیکه ما شفت کاری دو شفته ساختیم. یک شفت از طرف روز کار میکنه، یک شفت از طرف شب و نهایت کوشش ما همینه تا برنامه های روی دست داشته باشیم جهت تسریع و پیش برده از این پروژه. د دې کورونو د رغولو تر څنګ ډیری خلک اوس هم تر کېږدیو لاندې اوسیږي. له هغې ډلې دا کورنۍ چې د ویرجنې پیښې ترخې خاطرې یې په ذهن کې دي او اوس پرې سوړ ژمی هم را روان دی. چند روز پیشتر همینجا بادای شد که کل همین مسیسهای که اینجا بود فرار کرد برفت. بیتر هم سرپناه بشه بیتر تر که زمستون رو فهمیدیم. بعضی خیمه ها که همین خورد نادون رو داره اینا گذران نمیشه به زمستون. این یه هوای خیلی سرد. په عمومي ډول د هرات ولایت په ځمکریک ځپلو سیمو کې د خیریه بنسټونو او ملي سوداګرو له لورې کورونه رغول کیږي. حکومتي چارواکي وایي چې د دې کورونو د رغولو مالي لګښت لا روښانه نه دی. د غزنی ولایت امنیتي چارواکي په دې ولایت کې له غیر مسؤولو کسانو څخه د پوځي او اداري وسایلو له راټولولو خبر ورکوي. د غزنی امنیه قمندانۍ ویاند ویلي دي چې امنیتي ځواکونو له غیر مسؤولو کسانو سره یوه اندازه مهمات، پوځي تجهیزات او چاودیدونکي توکي کشف او په دې تورې څو کسان هم نیولي دي. د غزنی ولایت امنیه قمندانۍ د ترهګرۍ ضد مدیریت له لورې په تیرو څو میاشتو کې د بېلابېلو وسلو نیول. په دې جنګي تجهیزاتو کې څو ډوله درنې او سپکې وسلې لیدل کېږي، له توپنګچي نیولې بیا تر راکټ، ماینونو، چاودیدونکو توک او تر څو پایو کمپیوټرونو. هغه تجهیزات چې ویل کېږي په مرکز ولسوالیو کې په تور څو کسان هم نیول شوي دي. په هغه کې 240 میله مختلف نوع اسلحه، په هغه کې 12 میله کلاشنکوف دي، 22 میله توپانچې دي او 2 میله فیکاوې دي، او یو شمېر یوه اندازه دغه منفجره مواد دي. دا د غزني اکثریت په مرکز کې نیول سوي دي او په یو شمېر ولسوالیو کې هم دغه لاسته راوړنې سوي دي او په تړاو په لسګونه کسان نیول سوي دي او عدلي او قضایي ارګانو ته سپارل سوي. د غزني امنیه قمندانۍ ویان وایي دغه مهمات یې له هغو کسانو نیولي چې په وسلوالو غلاو، انسان تښتونو او زورواکۍ کې یې ترې ګټه اخیسته. خیر اوس که د حکومت له چوکاټه د بندې له هر چا سره هرې اسلحه وي هغې ته ناقانونه ویل کېږي، نو په دغه کې هر قسم خلک شته چې له دې چې څو استفاده کېدله، نه دې باندې غلاوې کېدلې، په دې اختطافونه کېدل، د اختطاف صورت کې نیول سوي، د غلا په صورت کې نیول سوي دي، نو د نشه یي توکو سره د هغو کاروبار کې نیول سوي دي. نو اوس البته نور اسلحه له هغه معلومو کسانو بغیر له نورو سره اسلحه بنده ده، نو دغه لاسته راوړنه د یو به خلکو چه سوي دی چې هغه ناقانونه اسلحه ګرځوي. د غزنی ولایت اوسیدونکي له دغه ګام هرکلی کوي او وایي چې له دې مخکې یو شمېر کسانو د پوځي جامو څخه په ګټه اخیستنې سره په غلاو لاس پورې کولو، خو اوسمهال هیلې لري چې دغه چارې به د جرمونو په کمیدو کې ګټورې واقع شي. کار میتونست که مردم سو استفاده کنه از اسلحه های دستاشتای خود، از لباسه های غیر قانونی استفاده کنه و این کار حکومت را مردم ستایش میکند و باعث کم شدن و باعث کم شدن کارهای جنایی میشود. په دې سره د غزنی ولایت امنیتي چارواکي په دې ولایت کې د امنیت له ټینګښت ډاډ ورکوي او وایي چې غیر مسؤول وسله وال به ونیسي او وبه یې ځپي. د
د بدخشان ولایت اوسیدونکي په دې ولایت کې د لومړنیو توکو د بیو له راټیټېدو خبر ورکوي. دوی وایي چې د بهرني اثارو په ځانګړې توګه د ډالر پر وړاندې د افغاني ارزښت لوړېدو سره د خوراکي توکو بیې په بېسارې توګه راټیټې شوې دي. یو شمېر بیا افغانۍ ملي هویت بولي او د افغانۍ ارزښت په ثابت پاتې کېدو باندې ټینګار کوي. دا ورځې د هیواد په ډیری بازارونو کې د بهرنیو اثارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت لوړېدو په اړه خبرې کیږي. د هیواد د شمال ختیځ ولایت بدخشان اوسیدونکي په بازار کې د لومړنیو توکو په ځانګړې توګه اوړو، غوړیو او وریجو د بیو له ټیټېدو خبر ورکوي. فضلستان خداوند آرد ارزان است، فضلستان خداوند روغن ارزان است، برنج ارزان است. یو شمیر نورې د بهرنیو اثارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت پر لوړ ساتنې او دا چې افغانۍ د هیواد ملي هویت پر تلپاتې ثبات ټینګار کوي. پلی افغانۍ کې افزایش بیا په موږ خوش میشیم سه چرا خوش نمیشیم؟ پلی موږ که چیز بشه خیلی مو سربلند است. بله ها خیلی مو سربلند است، کاروبار ما هم جور است. اون پلی مو ارزش باشه خیلی مو ارزش. نسبت به سابق حال خوب شده. سابق بود یک جو 2300 دلار شده 2000 2100 ریبه 2050 ریبه یک دوغام بود 600 حال شده 400 ریبه 430 ریبه شکری خدا سمه شما. په دې سره په بازارونو کې د افغانیو زړو بانک نوټونو شتون او په راکړه ورکړه کې کارونه جدي ستونزه ده. د افغانستان بانک بیا ویلی دی چې زاړه بانک نوټونه به په تدریجي توګه له بازارونو راټول او پر ځای به یې نوي بانک نوټونه بازار ته وړاندې کړي. د اټکل له مخې د هیواد سیمې او نړۍ د یو شمېر لویو ښارونو د هوا حالات کابل نیمه ورځ 14 منفی 2، بامیان نیمه ورځ 4 منفی 15، جلال آباد شین 22، غزنی شین 14 منفی 3، قندهار شین 40 4. کندوز نیمه ورځ 14 3، لهکرگاه شین 22 15، مزار شریف شین 14 شپږ، نیلی شین 14 منفی 1، هرات شین 14 4. اسلام آباد شین 12، تهران نیمه ورځ 13، دوبی شین 12، دهلی نیمه ورځ 14، او مکه نیمه ورځ 13. په پای کې د خبرونو سرټکی یو ځل بیا، په افغانستان کې د کورنۍ او بېځایه شویو ناوړه وضعیت په اړه جدي اندېښنې. د راپورونو له مخې یوازې له پاکستان څخه د ورځې 10,000 کسان هېواد ته دننه کېږي. According to IOM, nearly 375,000 Afghans. د IOM د راپور په بنسټ نږدې 315,000 افغانان په تیرو دوه میاشتو کې په عمومي ډول د تورخم او سپین بولدک له لارې له پاکستان ویستل شوي دي. او د راتلونکي کال امنیتي تابعیاو لپاره د امنیتي بنسټونو ګډه ناسته دفاع وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي د ملي ګټو او پولو امنیت ساتنې ته چمتو دي. درنو لیدونکو او اوریدونکو، دا اوتر د مهاله څو کورني او بهرني خبرونه چې تاسو وړاندې شول. ملتیا مو مننه، پاتې وخت مو نیکمرغه.